مونږ راغلی یو د تایلند یو بازار ته. زمونږ تارک بای چې دی به ځان ته بوټان واخلي، زما یو چاړۍ ته ضرورت دی، راځئ ما سره. تاسو ته زه دا بازار خیم چې تایلند کې د بازارونه څنګه یو مخکې ځي. دا ماشوم په کې څه خرڅېږي؟ دا په کې خرڅي دا سپي، دا غواړه غوندي نه سپي، پیشوګان دي. وګوره وګوره منگا کان ساتھی داخل کھیو یو منگ کو خارستان ادا خرما بسکٹ گند کی دی والا دادا والا دا چاکلیٹ مکلیٹ ڈیر خری دا بے نچ دی ہمیشہ چراجے با سی دا بیگان دا بیگان نہ پکی دا سی دا غاخ لے ممو انگو دا دا غا امونا دا ممو امونا چی دا خو اڑو کی سائز دے خو خواگو دی بھی ابے بھی چخپل ونی نمی دا کڑی دی مائزا اس بات درے کلو ہو سکو اگر ماما پکی ستاروں اور باپوں خرچی ہو ماما ڈر کھلے میلے سے اکڑے گرم کڑے دی باپو نگر سی پہ 3,200, 1,900, 2,500 دا مختلف جگہ دی بوتان خرسی چاچا گورا پکی سو خرسی زور سامان خرسی زمون تاریخ بای دی ټیم کې چې دی یو شټ پکې مون ته تر لاسې کو اوس باغ بابا له پیسې ورکی او راضی به بیا موږ په مخ کې زو ته ډیر ډیر سیزونو خو دی کې د سبزې د غوښې د چرګو د هر څه نوالي تر 5000 بوټانو چړې چاکوان لایټر یو شی پکې ملاویږي. هر دنیا دی بازار کې ډیر وګد بازار دی. ما سره اوسه دا تر اخره پورې وګوره. دا اوس دی ابی چې دی ګوره خارس خان ته وای تا سره ټوپه چولی ده دا ډیره خابې ده او اوس خارس خان ته وای د خپل ټوپه دی لرکا او دا به د غړ نه یو ټوپه گیفت واخله. بس خارس خان خوښ شو. خارس خان په کیسې به سره ټوپه واشته او زور یې پیسې ورکولې خو وینا وی دا د عزیز ما د هغه غوندې نو سی غوندې دی وګوره به ورته اوس چې دی نو د غم وروړه دا وګوره دا دومره ښه خلک دی ښه ارے سیاسی بھی زخ شم پہ جن گلوم نے اپن ہا نہ اس نے وہ مت نہ دیا یار زور سے دا گورا دے کی سمر جرابی دی او بوٹان دی دا گورا سیل پہ لگے دل دی تم تاریخ بھائی بوٹان ہے 45 بات باندھ دی ودی دنیا تو گورا سمر دنیا اور تو لاڑ دا تو جان جان لا ڈیری سر نہ دا کی پخی بوٹان دا ور دے ری ریا کی دا غټ گاڑی را رکھ شوی دی اڑول دی ور ټول به کیس لګی دا ور خطا ست زخم مخ کی په 45 بار باندې نو ارزان دی کوم دی هر یو شی د الله بل ارزان دی دا وګور په 45 بار باندې ډیر ارزان دی ก็ได้ครับ
موسم پکې ډېر خولي چلیږي نن نو د درې ورځې ګرمي و اوس موسم په دې ماشاء الله فارس خان تګې شوې دي اوبه ځان ته اخلم نو دې به ځان ته اوبه راواخلم نو دا ګوره سیکنډ هینډ بیکونه دي پکې د وړو ګاټې دي پکې ټوفې دي پکې سس دي پکې خارستان په ګرمي شو خلک راغلي د سړي باندې وګوره د دنیا را روانه ده دا اوس موسم لږ یخ شو به نور خلک راځي نور نور دا لاټري دی د تایلند کې وای چې په تایلند کې د لاټري نه غشتې دا شو چې ته تایلند کې تا وخت نه تیر کړی دا تایان چې د لاټري نه ډیر اخلي قسمت از ما وای یو ا دې زه په کې چې دی زور سامان بیا پروت دی دا ګوره هر یو شی په کې ملاویږي مرغې په کې نشته نور په کې هر یو شی شته ګوره چې ګوره دا به تاسو ته زه تایلند نه خو نه غادي زه نه خم دا مازیګر دی او دا خلک چې دی مازیګر کې لګا ما شو مچو راوځي او دا د اخلي سامانونه اخلي کو نه اخلي خو دا مازیګر دی دلته ډیر څنګه زمون خلک پوجره کې ګپ لګي او راغون شي نو دا کشن د دې خلکو چې دی په مازیګر کې دی که څه اخلي کو نه اخلي هودي به راځي بازار ته دلته انجن ته وګوره دا وګوره مزې ته وخلی بابا پکې څومره ښکلي ښکلي سیزونه کې دي ټولې د انجن د پاسې صاف انجن دی بالکل لون پکې خوشحاله دی وګوره ګډیږي پکې هغه ښکلی هغه خرابېږي ډېر غټ ایریا کې پروت دا وګوره دا څومره ښکلي کپړې پکې خرڅېږي دا اوس نوي دي ښه وختي چې دی سیکنډ هینډ دا اوس نوي کپړې دي دې کې هم سیکنډ هینډ دي زه شته او ورسره نوي هم دي دا وګوره ډېر غټ ایریا ده دا لوټس یو پلازا ده هغې شاته دا میله لګي جمعې پر ورځ د منګل پر ورځ نو نن د منګل ورځ ده مزې ته واخلئ په خپل ملک کې ورته د بل ملک دغه وګورئ میلې دا خلک اوس را شروع شو اوس ورو ورو راځي وګوره څه بالوګان دي پکې دا وګوره دا پکې ټول چې دي دا څه خرڅېږي خرګوشانو او بل بګي څه دي ډي خاب لو سبای دي نه دا وګوره دا وګوره سپي پکې خرڅيږي خرګوشان پکې خرڅيږي نه لګ نو دا وګوره دا پکې څه ګن خرڅيږي دا وګوره دا وګوره دا وګوره دا خلک داسې اچي منګکانو چندخانو څه څه دي پکې دا وګوره دا لوم چې زما ډېر ښه ملګری دی ما له اکثر حل او خی کي لږ پېژندلو دي دا وګوره کوټیان دي پکې قسمه کې دا خارج خان دې ټیم کې چې دي نو دا دغه به یو ټوټي پکې والوځي په سل باډه د پاکستان 800 روپۍ دي یو به دغه کې ما له دې لور کزه دا به یو قسم خپل غاړه چې موږ څومره کولی شو نو خارج خان تم تم کان لګه پای چا ډیره خارج خان
شیطان لون کون شیطان لون کون ہاں ہاں اپائے اپائے کان تم نون کان کان ہاں نالے دا پر کون پائے بابا نا ہاں بابا چپ دا خان دے دم جس شاباش گڈ اوکے کون ہائلوم نا نا چپ میں رائے دا اوگورا گیزے کچھ دینو سیدھی منگا کانو پیشو گانو دے دارا کمرے ہوندی جوڑی کڑی دی وڑی وڑی دادا جی نکے لکا نخلی میان دی قسم قسم کلر والے دی کلر والا میان دی خلق دے سر دارا خون دارا ستی خواب دا وڑا چاہیے دا پکی دا خارس خان دے او پاپا دے خارس خان نغلے چدی دی بچا کرے لگی جو او تو پے تو پکی ملو شن دام زبردست کارو شن ہے نا خارس خان ستڑے شو سما ٹول پغاڑا باندے خے دی طارق بھائی پکی واغشت شٹونا سلو پنزو او سو رو رو تیارم را خریدو کی دلک پہ گرزو Thank you.